السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د نئی ویڈیو سره یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم چې زما څومره کتونکي دي هغو دا خبر بار بار کوي چې یاره د پښتو د فلم صرف اعلانات کېږي د هغې د فلم پته نه لګي خو هغه د شاهد دلی د پروډکشن نه وي خو د دې نورو وي ډېر زیات اعلانات شوي دي د پښتو فلمونو کم از کم په دې یو کال کې ما د یو ډایرکټر کم از کم د 10-12 فلمونو او د نمونو چې اعلانات شوي هغه مې ستاسو سره ویډیو کړې ده خو څنګه د هغه فلمونو د نن ورځې پورې تر اوسه پورې د هغه فلمونو پته ونه لګېده بیا خاص کر په دې کې یو فلم اوس هم دی چې د شاهد دلې پروډکشن نه دا نوم اعلان شوی چې څنګه تېرو ویډیوګانې ستاسو سره ما ډیسایډ کړې نو په دې کې به هم خبره کوم یو فلم په حواله چې اپکامینګ فلم و تر اوسه پورې دغه پته ونه لګېده دغه جوړېږي دغه نه جوړېږي د کمنټ په ذریعه به کتونکي ما ته وایي چې یاره په دغه نوم دی د شاهد دلې د پروډکشن نه فلم جوړ کړی شي یا نه نو دغه ویډیو در سره شریفو ویډیو را سترینا پوری وګوره چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د غنټې نشان ور سره وای چې داسې نیو ویډیو تاسو ته وخت وخت مینا وی هر از اون مزید خپل ټاپک مخ وړاندې بوزو د ټولو نه اول خو زه دا خبره د ټولو کتونکو سره کلیر کړم چې د پښتو په تاریخ کې موږ راوالو د بدر دور راوالو په هر یو دور راوالو نو ډېر زیات کامیاب ترین او خخه فلمونه به کېدل سټوریکل به و بلیک اینډ وایټ فلمونه به رنګین شو بیا رو رو فلم ترقی کول خو څنګه دا فلم هغه خوندونه او هغه مزه او اوس پال اسانه ډېر نه دا غي وجه سره دا غي وجه زبدا ویم چې دار چې یرا په فلم باندې خواري نه کوي په فلم باندې خ خواري کوي خ مهنه کوي خو څنګه هغه شان ستورې نه نه راځي کې واغه شان ستورې نه جوړيږي څه وجه ده خرج دا کوم څنګه چې دا فلم په والا خبره ډیسایډ کړي مین فلم ټاپک طرف ته راځي چې اپ کم ان کم فلم او تاسو ته بیا شي چې دا عامر خان د بالیوډ د طرف نه دی او فلم شوی دنګل دا غین آباد پس بیا و شو سلطان تیر سلمان خان فلم بیا دا غین پس تا شاید فلم پروڈکشن او خاص کر شد خان دا فیصله وکړه چې د سلطان په نوم به زه فلم جوړوم چې دا غی پوسټر په سوشل میډیا اعلان شو طالبان د دې و شو اته کالا 8 سال پورې د دې و شو چې دا ډیسایډینګ کوه اته کال نه بیا کوم شو بیا به زه چې دا اوس والله ولم چونکه د سلطان په نوم اعلان وکړ چې دغه فلم به جوړیږي چې د هغې پروډیوسر سعید تاکاله او ډایرکشن به ارشد خان کول چې د شاهد خان پوسټر او شاهد خان او جهانګیر یو دغه به وي خو چونکه د سلطان د اوسه پورې پته ونه لګېده څه وجه ده مخ په ورځو کې یو په سوشل میډیا باندې څه ویډیوګانې زموږ د دې په شان چې نه لیدي هغه وکلې وې ما هغه وکتې غالبا دغه ویډیوګان و اته میاشتې وشوې تر اوسه پورې هغه وویل چې جوړیږي به دا فلمونه ما پکې یو ویډیو کلی و چې جوړیږي به خو چونکې د اوسه پورې د سلطان فلم پته ونه لګېده څه وجه ده یو نوم زه به دا ویم چې بدماشي اعظم شو یا سلطان اعظم شو داسې ډېر فلمونه جوړ شوي دي منصور خان شو حیدر خان شو په دې نومونو باندې ډېر زیات فلمونه جوړ شوي او سلطان په نوم دا هم یو ښه نوم دی د فلم لپاره او زه به دا ویم چې دې فلم به ښه کامیابي ترلاسه کولی خو چونکې دا فلم نه جوړېږي د څه وجې نه جوړېږي دا اوس والله والم خو چې صرف د نوم اعلان شوی او تر اوسه پورې د دې فلم پته ونه لګېده چې کو سعید تاکاله موږ راوالو د هغه هسټري موږ ولولو نو هغه هم ډېر زیات فلمونه یې ډایرکشن هم کړی ځي پروډیوسر هم کړی ځي مکالمه نګار هم کړی ځي ډایلاګ هم کړی د پښتو سیډي دور په هغه کې ډرامې هم کړی دي چې ډېره زیاته کامیابي ترلاسه کړې ده او خاص کر رشد خان به دا فلم ډیسایډ کولو د ارشد خان تاسو ته خبر درې چې هغه څنګه ډایرکټر دی څنګه فلمونه یې د اوسه پورې کړي خو د دې فلم تر اوسه پورې پته ونه لګېده او په دغه ولې کې دا فلم حساب چې دا ولې نوم اعلان شوی د اوسه پورې د دې څه پته نه لګېده دغه یو څو خبرې چې سلطان فلم په حواله ما وکړي دا فلم جوړ کړی شي کنه کمنټس کړئ تاسو عثمان راکی جواب